فرمایش ومنا یو دم منوال ته پښکو ما اسلام ګل پیډر خوشالي دي امید لرم چې تاسو هم پیډر خوشاله او الله دې چې تاسو په هر امر کا په هر وطن یې خوشاله د موږ د مینې د خلوص سلامونه ډک ډک قبول کړي دا غانه کوه هغه سنگر چې چا ویلې دا پرنګ موږ نشو ویلې خو بهر حال یو کوشش یو سترګل زموږ جاری چې تاسو خوشاله کو څنګه نتیجې دي بخښنه غواړو ډیره مننه او سلام ओम लायो तम तमरा बांधी वाचवा जद तोर जल्प तोर खामार खड़ ले आमा Thank you.